د لویو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت ته راغلاس نن سه شنبه د واګي اسمبلی دیار لسمه چې د 2023 کال د سپتمبر له درېمې سره سمون لري. په فایل کې د مهمو خبرونو سرټکی کابل کې د تیرې ورځې مرګونی برید د قربانیانو خاورو ته سپارل د یاد چاودنې د قربانیانو کورنۍ له اسلامي مراته غواړي چې د یاد پېښې عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. پرون په همدغه سالندوالي مخه کې دلته په انتحاري پېښه کې په شهادت باندې رسېدلی ده. د ده نه څلور ماشومان واړه واړه طفلان پاتې دي. د دغه پېښې عاملین باید زر تر زره ونیول شي او مجازات شي. د خلکو پر یووالي د اسلامي امارت د رهبر ټینګار. د اسلامي امارت رهبر د سمنګان ولایت له مسؤلینو، دیني عالمانو او قومي مشرانو سره په لیدنه کې د خلکو ترمنځ پر یووالي، د قومي ژبنیو سمتي تعصباتو او بې اتفاقۍ پر ختمولو ټینګار کړی دی. قدر امیر المومنین حفظه الله تعالی در اعلامیه سفارشان در ولایت شمالی با مسئولین ولایت سمنګان در ولایت بلخ دیدار کردند. د تورخم بندر د تړل پاتې کېدو پر دوام اندېښنې. د افغانستان پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي څه باندې لس ورځې کېږي چې د تورخم بندر بند دی او په دې موده کې سوداګرو ته میلیونونه ډالره زیان اوښتی دی. لاریون د مظاهره د هغه محلي خلک راوتي دي چې له هغې له امله د افغانستان او پاکستان دواړو تجارت ودرېدلی دی. یعنې تر ټولو زیات تجارت حجم چې دی هغه د تورخم په لاره دی. له روسیې سره د سوداګریزې راکړې ورکړې زیاتېدل. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په تیرو اتو میاشتو کې له روسیې سره د 228 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه شوې ده. او مغولستان ته د روسیې د ولسمشر سفر. د روسیې ولسمشر مغولستان ته د سفر په ترڅ کې او یاد هیواد له ولسمشر سره په لیدنه کې وویل چې په دې سفر کې به د مهمو مسایلو په تړاو خبرې وشي. خراغلاس محمد نسیم ستانک زایم. په کابل کې د تیر ورځې د چاودنې له امله د یو شمېر وژل شویو جنازې نن خاورو ته وسپارل شوې. د یاد چاودنې د قربانیانو کورنۍ له اسلامي امارته غواړي چې د یاد پېښې عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. په ورته مهال د کابل امنیه قمانداني وایي چې د یاد پېښې د عاملانو د پېژندلو او نیولو په موخه څېړنې روانې دي. کورنیو چارو وزارت په کابل کې د تیرې ورځې مرګونی برید کې د شپږو تنو وژل کېدل او دیارلسو نورو ټپي کېدل تایید کړي دي. د کابل د شپږمې حوزې اړوند د قلعه بختیار په سیمه کې د پرونۍ خونړۍ چاودنې له امله د یو شمېر وژل شویو جنازې نن خاورو ته وسپارل شوې. و دېرش کلن سلیمان خټګر د پرونۍ چاودنې یو له قربانانو څخه و. د نوموړي د خپلوانو په خبره هغه د فرمانونو، حکمونو د تعقیب او نظارت په ریاست کې کار کاوه. د سلیمان خټګر د کورنۍ غړي وایي د هغه د کورنۍ 15 غړي بې سرپرسته پاتې شول. پرون په همدغه سالندوالي مخه کې دلته په انتحاري پېښه کې په شهادت باندې رسېدلی ده. د ده نه څلور ماشومان واړه واړه طفلان پاتې دي او پلار یې هم معیوبه ده. د پرونۍ چاودنې د قرباني د کورنۍ یو شمېر نور غړي زیاتوي چې اسلامي امارت باید د دې پېښې عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د دې عاملین باید په سزا د اعمالو ورسېږي. ټول ولس ته عاملین باید ټول ولس ته ورښکاره شي. د دغه پېښې عاملین باید زر تر زره ونیول شي او مجازات شي او د امنیتي ځواکونو د دوی مخنیوی باید وکړي. که چیرته مخنیوی ونه شي خدا ورځ تر بلې بطرۍ کېږي. په همدې حال کې د کابل امنیه قمانداني بیان د کابل په قلعه بختیار کې د تیرې ورځې پېښې په اړه وایي د دې پېښې د عاملینو د پېژندلو او نیولو په موخه څېړنې روانې دي. خالد ځدران ډاډ ورکوي چې امنیتي سکتورونه د خلکو د سر او مال خوندیتوب ته ژمن دي. د دغه پېښې قربانیانو ته هم دا ډاډ ورکوو په تېر کې به شاید تاسو په جریان کې استئ کله هم چې کوم چا جرم ترسره کړی دی، دغه ډول وحشت یې ترسره کړی دی، ډېر ژر د هغوی مسؤولین په سزا رسېدلی دي او د قانون منګولو ته سپارل شوي دي. همدغه ډول به د دې پېښې عاملین هم موږ پیدا کوو او د قانون منګولو ته به یې سپارو. پخوانی ولسمشر حامد کرزي او د افغانستان لپاره د برېټانیا سفارت چرسمبالي پرونۍ پېښه په کلکو ټکو غندلې او د قربانانو له کورنیو سره یې خواخوږي څرګنده کړې ده.
د اسلامي امارت رهبر د سمنګان ولایت له مسؤلینو دیني عالمانو او قومي مشرانو سره په لیدنه کې د خلکو ترمنځ پر یووالي د قومي ژبنیو سمتي تعصباتو او بېاتفاقۍ پر ختمولو ټینګار کړی دی. د سمنګان د اطلاعات او کلتور ریاست په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې د اسلامي امارت رهبر له مسؤلینو غوښتي څو د شرعي احکامو او فرمانونو په پلي کېدو کې جدي اوسي. د اسلامي امارت مشر شمالي ولایتونو ته د خپلو سفرونو په لړ کې په بلخ کې د سمنګان ولایت له ځایي مسؤولانو، دیني عالمانو او قومي مشرانو سره د کتنې پر مهال د ملي یووالي پر ټینګښت، له تفریقي او قومي، ژبني او سمتي تعصباتو پر لریوالي ټینګار کړی او دغه راز یې له مسؤولانو وغوښتي چې د شرعي احکامو په پلي کولو کې جدي واوسي. د سمنګان ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست په اعلامیه کې راغلي چې د اسلامي امارت مشر شیخ هبت الله اخونزاده ویلي چې په تیرو څو لسیزو کې د هیواد ټولې بدمرغۍ د اختلافاتو او ملوک الطوایفۍ له امله وې. جناب عبدالقادر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی در ادامه سفرشان در ولایت شمالی با مسئولین ولایت سمنگان در ولایت برخ دیدار کردند که در این سفر مسئولان ملکی و نظامی با ایشان دیدار کردند و جناب شیخ صاحب به این مسئولین توصیه هایشان را در ابعاد مختلف داشتند. بلخوا د سیاسي چارو ځینې شنونکي شمالي ولایتونو ته د اسلامي امارت د مشر د سفرونو په تړاو داسې نظر نه لري. یک اثر مثبت میگذاره از خاطر ازی که اونا میفهمه که بالاخره رهبری ما از ما ملاقات میکنه و ای که باید در ملای عام به مردم ببینن، شاید یک تعداد مخصوص یا مشخص افراد به او دیده باشه که اگر به مردم دیگه ببینن خوبتر خواهد بود. په دغه ناستو کې عام وګړو ته، هغه خلکو ته لاسرسی وي چې هغه له چارواکو نه د خپلې ستونزې، خپل مشکلات په ډاګه ورسره له امیر المؤمنین صاحب سره شریکې کړي، دغه اغیز به نور هم زیات شي او په دوایرو کې یا په دولتي ادارو کې به اصلاحاتو سبب وګرځي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د اسلامي امارت مشر فاریاب او جوزجان ولایتونو ته سفر کړی و او هلته له ځایي مسؤولانو، دیني عالمانو او قومي مشرانو سره په کتنه کې د شرعي احکامو پر پلي کېدو ټینګار کړی و. ازبکستاني رسنیو راپورټ ورکړی چې تاشکند به له نن څخه د سپتمبر میاشتې تر شپږمې نیټې پورې د دوو مهمو غونډو کوربه وي. د دغو دوو غونډو موخه له نړیوالې ترهګرۍ، افراطیت او له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د نظرونو او تجربو تبادله ده. په دغو غونډو کې دغه راز د غړو هیوادونو د امنیت پر وړاندې له نویو ګواښونو سره د مبارزې لپاره د واحدې تګلارې د رامنځته کېدو او نړیوالو همکاریو د زیاتېدو په تړاو بحثونه وشي. د بشري حقونو د مدافعینو ټولنې د جرمني له دولت او ګوندونو وغوښتل چې په یاد هیواد کې د افغان کډوالو له وضعیت څخه سیاسي ګټه پورته نه کړي. دغې ټولنې له جرمني څخه د افغان کډوالو ایستل د نړیوالو او سیمه ییزو تعهداتو نقض بللی او زیاته کړې ده چې جرم یو شخصي عمل دی او نه باید ټول افغانانو پورې اړوند وګڼل شي. له جرمني د هغه افغان کډوالو له ایستلو وروسته چې په بېلابېلو جرمونو تورن و، د بشري حقونو د مدافعانو مجمعه د جرمني له حکومت او سیاسي ګوندونو غوښتي دي چې د افغان کډوالو له وضعیته سیاسي استفاده ونه کړي. د دې اعلامیې له مخې جرم یو شخصي عمل دی او باید ټول کډوال پرې تورن نه شي. آن چیزی که در آلمان اتفاق افتاد یک عمل سیاسی است، یک عمل حقوقی، به خاطر از اینکه شما فعلا میفهمید در آلمان یک انتخابات در حال جریان است و در این انتخابات در بعض از ایالت های مثل زاکسن و تورینگن احزاب راست افراطی ضد مهاجرت و پوپولیست ها رای آوردن. با وجودی که این نوع اخراج ها برخلاف قوانین اتحادیه اروپا است، ولی سیاسون آلمان به این نقید است که به خاطر حفظ امنیت کشورشان میتوند در شرایط خاص همچو اخراج ها هم مجاز باشد. بلپلو په جرمنی کې یو شمیر افغان کډوال وایي چې د جرمنی د حکومت نوې تګلاره او په افغان کډوالو د لګیدلو تورونو د پام وړ ګرځول په جرمنی کې د کډوالو پر وړاندې ویره خپروي. یک موج جدیدی که امروزه در اروپا رخ داده است به عنوان افغان حراسی که بعضی کشورها هم احتمال میبینیم که این موج در سایر کشورهای اروپایی هم دست به این چنین اقدامی بزند که در اینجا باید سازمان ملل متحد با کشورهای اروپایی و
سازمان های بین المللی رایزنی های صورت بگیرد تا این نگرانی ها مهاجرین را مرتفع بکنند. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې جرمني 28 افغان کډوال چې د دغه هیواد د چارواکو په وینا په بېلابېلو جرمونو تورنو افغانستان ته راستانه کړل، چې ورپسې د اتریش د بهرنیو چارو وزارت هم د دغه اقدامه هرکلی وکړ او زیاته کړه چې دوی هم پلان لري هغه افغان کډوال چې جرمي مخینه لري افغانستان ته بیرته ستانه کړي. د افغانستان پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي څه باندې لس ورځې کېږي چې د تورخم بندر بند دی او په دې موده کې سوداګرو ته میلیونونه ډالره زیان اوښتی دی. د یادې خونې مسؤلین له پاکستاني چارواکو غواړي چې په تورخم بندر کې ستونزو ته رسیدنه وکړي. بل لور ته ډان پاکستاني ورځپاڼې راپورټ ورکړی چې د تورخم بندر د بند پاتې کېدو له امله پاکستان ته شاوخوا 540 میلیونه روپۍ زیان رسیدلی دی. که څه هم په کال کې د افغانستان تر ټولو زیات صادرات پاکستان ته کیږي، خو کله ناکله له دغه هیواد سره ستونزې رامنځته کیږي چې له امله یې سوداګریزه راکړه ورکړه کمیږي. اوس مهال تقریبا د لس یولس ورځې کیږي چې د پېښور او د تورخم په لاره باندې یو لاریون د مظاهره ده، هغه محلي خلک راوتي دي چې له هغې له امله د افغانستان او پاکستان دواړو تجارت ودرېدلی دی. یعنې تر ټولو زیات تجارت حجم چې دی هغه د تورخم په لاره دی. زموږ اوس افغانستان طرف ته په زرګونو کانټینرې تشې کانټینرې ساده چې دوره د $2,00,000 ډیټنشن راځي. دا اوس 15 ورځې کېږي په خیبر پختونخوا کې زموږ کانټینرونه تقریبا 300 ګاډي هلته ولاړ دي. د افغانستان سکتور خصوصي ته په میلیونونو ډالر نقصان رسېږي. برای مهرباني امارات اسلامي نه دا خواهش کوو چې پاکستان سره دغه مشکلاتو ته رسیدګي وکړي. اخوا د پاکستان ډان ورځپاڼې راپور ورکړی چې د اګست له 28مې راهیسې د تورخم لار تړل کېدو پاکستان ته هم شاوخوا 540 میلیونه روپۍ زیان اړولی دی. مزدمندن شورای تورخم بالای صادرات ما بسیار تاثیر منفی داشته. تقریبا 50% صادرات ما از این بندر کاهش پیدا کرده و به شما بهتر معلوم است که اکثر مالهای صادراتی و ترانزیت ما که به هندوستان صادرات میشه از بندر تورخم ترانزیت میشه که این هم همچنان بالای صادرات ما به هندوستان بسیار تاثیر منفی داشته. په پاکستان کې د اسلامي امارت شاه ظفر وایي چې د پاکستان چارواکو ډاډ ورکړی چې پر دې ستونزه به غور وکړي. د پاکستان حکومتي چارواکو موږ ته وعده راکړې وه چې دوی خبرې روانې کړې دي له هغو کسانو سره چې د لاره یې بنده کړې ده. نو اوس پورې له هغوی د نتیجې ته نه دي رسېدلي، خبرې ناکامه ښکاري او اجازه ورته نه ورکوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې د روان زیږدیز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې پاکستان ته د 309 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات شوي وو چې د تیر کال د شپږو میاشتو پرتله 1.5% کموالی ښیي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې د روان هجر لمریز کال پایله تر اوسه شاوخوا 0 بهرنیو وګړو ته د کار جوازونه ویشلي دي. د یاد وزارت مسؤلینو تازه بهرنیو وګړو ته د کار جواز د ورکړې لپاره په تورخم بندر کې استازولي جوړه کړې ده. له دې سره د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي په هغو برخو کې چې افغانستان ورته اړتیا لري بهرنیو وګړو ته د کار جوازونو ورکړه اغېز لري، خو افغان ځوانانو ته هم د کار زمینې پر برابرولو ټینګار کوي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي په تورخم خرکوټي کې د بهرنیو وګړو لپاره د کار د جوازونو د ویش اساسولې پرانیستل شوې ده. د دغه وزارت وایان دغه راز وایي چې د روان لمریز کال له پیلېدو راهیسې بهرنیانو ته د کار شاوخوا 0 جوازونه ورکړل شوي دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په دغو ځمکنیو بنادرو هوایي ډګرونو کې ورته د کار جواز د ویش مرکزونه جوړوي چې په دې وروستیو کې د تورخم ښارګوټي کې په همدې موخه باندې د یو مرکز پرانیسته وشوه، او همدارنګه له دې څخه مخکې په کابل هوایي ډګر کې یاد مرکز په فعالیت شروع کړې ده. بل خو د سوداګرۍ او پانګونې خونه په هغو برخو کې د بهرنیو کارګرو جذبول چې افغانستان ورته اړتیا لري د هیواد په اقتصادي پرمختګ کې اغېزناک ګڼي، خو هیوادوالو ته د کاري فرصتونو پر برابرېدو ټینګار کوي. ما پیشنهاد میکنیم که بیشتر سر کادرهای خود افغانستان سروی در جوانهایی که از پوهنتونا فارغ شدن و متخصصین هستند که برشان زمینه های کاری مساعد شوه بیشتر توجه صورت بگیره. لعدی سراسر زینی کارپوان در بهرنی کاری زواک حضور در افغانستان پا بازارونو که هی وادوالو تا در تجربو دلیگ لپاره ارزخ نکنیب.
البته نیروی کار خارجی میتونه که تجارب خوبتر داشته باشه و نیروی کار افغانی از تجارب از او بهره برده باشه. میرن یک گام ارزشمند میتونه مقصد موسسان تمام شوه. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په نږدې راتلونکي کې به د هغو بهرنیو وګړو لپاره د اسانتیا او د رامنځته کولو په موخه چې د موسسو او خصوصي سکتور له لارې افغانستان ته د کار لپاره راځي، د هیواد په بندرونو او هوایي ډګرونو کې د کار د جوازونو د ویش اساسولی جوړی شي. اقتصادي خبرونو ته خراغلاس. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په تیرو اتو میاشتو کې له روسیې سره د 228 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه شوې ده. د یاد وزارت د ویان په وینا د دغې راکړې ورکړې له ډلې 3 میلیونه ډالره صادرات او 244 میلیونه ډالر یې واردات دي. بل لور ته د سوداګرۍ او پانګونې خونې پلاوی روسیې ته تللی او د یاد هیواد د سوداګرۍ وزارت له مسؤلینو سره په لیدنه کې د کابل او مسکو ترمنځ سوداګرۍ د پراختیا او سوداګریزو ستونزو د حل په اړه خبرې کړي دي. په هیواد کې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د افغانستان سوداګرۍ ته پاملرنه شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلانو تل ویلي چې هڅه کوي د افغانستان د صادراتو کچه لوړه کړي. روسیه هم د لوی اقتصادي هیوادونو له ډلې ده او نورو هیوادونو ته د تیلو زیات صادرات لري. د صنعت او تجارت وزارت وایي چې په تیرو اتو میاشتو کې له روسیې سره د 228 میلیونه ډالرو په ارزښت راکړه ورکړه شوې ده، چې له دې منځه 1 سلنه صادرات او 99 سلنه یې له روسیې واردات دي. تجارت افغانستان با کشور روسیه در جریان 8 ماه اول سال 2024 برزش 227 میلیون دلار بوده که از این میان 3 میلیون دلار صادرات و 224 میلیون دلار هم واردات است که نسبت به 8 ماه سال گذشته 18% افزایش را نشان می‌دهد. بل پلاو د سوداګرۍ او پانګونې خونې لومړی مرستیال روسیې ته د خپل سفر پر مهال د روسیې د سوداګرۍ د خونې له مسؤلانو سره د سوداګریزو اړیکو د پراختیا، اقتصادي پرمختګ او د پانګونې د جذب په تړاو خبرې اترې کړې دي. موږ به کوشش وکړو چې د دې لارې څخه څنګه وکولای سو د روسیې سره خپل تجارت د وچې میوې او د لندې میوې پیل کړو. د لندې میوې مارکیټ دلته په مراتب ډېر ښه دی او دلته زموږ د افغانستان لنده میوه ډېر بازار لري. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي هم وایي چې له روسیې سره د سوداګریزو اړیکو پراختیا د هیواد په اقتصادي پرمختګ کې اغېزناکه ده. سرمایه‌گذاری روسیه در بخش‌های منابع طبیعی و انرژی جدا نیاز احساس می‌شه. در کنار آن با توجه به تحریم‌های بین‌المللی روابط شرطی افغانستان با روسیه از اهمیت بیشتری برخوردار است، چون روسیه می‌تواند به عنوان یک بازار جایگزین و منبع کالای ضروری عمل بکنه. از طرف دیگر موقعیت جغرافیایی افغانستان به افغانستان امکان می‌دهد که به عنوان پل ارتباطی میان روسیه و جنوب آسیا عمل بکنه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو اتو میاشتو کې له روسیې سره د 340 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه شوې ده. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست بهرنیو هیوادونو کې د ماهرو او نیمه ماهرو افغان کارګرانو د ګمارنې د څرنګوالي په تړاو د 23 خصوصي شرکتونو له مسؤلینو سره خبرې کړې دي. د یاد وزارت ویاند وایي عبدالمنان عمری په دغه لیدنه کې خصوصي شرکتونو ته افغان ماهرو کارګرانو ته د روسیې او قطر د اړتیاو په اړه معلومات ورکړل او ویل چې د دغو ماهرو کارګرانو د ګمارنې په اړه پر یوې جامع طرحې کار روان دی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر د کارموندنې خصوصي شرکتونو له اتحادیې له مسؤلینو سره په خپل دفتر کې وکتل او په دغه ناسته کې په هغو مواردو باندې بحث وشو چې موږ څنګه وکولای شو افغان ماهر کارګران به هر هیوادونو په ځانګړې توګه خلیج حوزې هیوادونه او قطر هیواد ته د کار لپاره په قانوني توګه واستوو. درنو لیدونکو، لمر کې مو خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. خو په طلوع نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.